दवा ले यार था। فروزا دا مال زو بس کا ہم دسو نسا فروزا زو بس 60 60 60 دین خانه یخ پلا و دیوی بس یک نادین پیلم برو ہوا اوس خو به بل میچ شو هم میچ خو مونږ وبیللو ها وبې دا خوش دلته نه وایټ او تیا سیم په دوو بالو پورا کینو ته سره لګی एक ओवर 17 की सिक्स अनाथ उपकरा तला छे
دو واوڑی دو چار چار اجے گو لگے رو کنا ہاں ہاں واو واو زے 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 دو دی دو تتیس تتیس شا دو ریالیس زی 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 دو Well bowling. Well. 50. 40. How ji? Well. 2. 51. No. No. Hey. کیپر لوی زرا لے گئے مستی دیا تھے زئی زئی بولی بولی 55 گیند تا ہو رہی بال دامنس کے دیکھا آہا دو دو زا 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 بلم کی کو خطا سوئی مکا ہوئی Good bowling. جا وابه اڑی وابه اڑی مار تیلے دکنا پرلے لا لو خپ سرلے پٹکونیا ہا پسرلی ہوا دا Bye.
زبس یوم ډیر دی آن دے آن دے وائٹ ویل بیٹنگ پہ کہہ رہا والا مزہ سینتیس Thank you.
شباش بولين يار دوله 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 ما نو دا بل شراب شو راشا دو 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 Moon part 2 is the best favorite player. Tim David, Tim David. आवाज़ भर का कप्तान देखा मैं।
Wide ball.